دا وخت تاسو له خبر درکو سبابې چوټه لاهور سیمه کې د بجلی لوډ شیډنګ نه تنگ اولس په احتجاج لاس پورې کړی. بجلی لوډ شیډنګ نه تنگ اولس سړک بند کړی او دا کومه تا وابډا محکمې خلاف نارابازي کوي. دوی غوښتنه کوي چې علاقه کې د بجلی په لوډ شیډنګ قابو موندلو لپاره ګامونه پورته کړي شي. سوابې ټوټه لاهور سیمه کې د بجلی لوډ شیډنګ نه تنگ اولس په احتجاج لاس پورې کړی. بجلی لوډ شیډنګ نه تنگ اولس سړک بند کړی او دا حکومت او وابډا محکمې خلاف نارابازي کوي. دوی غوښتنه کوي چې علاقه کې د بجلی په لوډ شیډنګ قابو موندلو لپاره ګامونه پورته کړي شي.